مونږ سره زمونږ ډیر عزتمن مشران او دل تراغلی د دې علاقې ډیر عزتمن ډیر قدرمن مشرانو امزولو او کشرانو زه لاول ستاسو شکریا ادا کوم چې نن عمدغه شانتی یو اهم مسلې په نتیجه کې تاسو خپه ګڼ تعداد روت یې او زه به لاول تاسو ته همدغه خواست وکم چې کلم داسې اهم مسله وي چې غه د اولس سره تعلق لري غه د عوام سره تعلق لري نو په کار دي چې مونږه ټول په اتفاق سره د دې خلاف روزو او عوامي نشنل پارټي چې غه عوامو سره تعلق اره یو مسله لري انشاءالله تاسو سره سنگ پا سنگ پا هر میدان با ولاړوي عزتمندو وګوره چې کله نه د بدقسمتۍ نه خاص کر په دې صوبا دا نهم لسم کال دی او په مرکز کې څلور کاله پی ټی آی حکومت وکړو او دلته نه نیم کاله تقریبا پوره کیږي چې کله نه دا پی ټی آی په حکومت کې راغلې ده نو د دې صوبې حالت ورځ په ورځ خراب شوی دی او چې زه دا ووایم نو غلطه به نه چې د پی ټی آی دا حکومت د تاریخ ناکامترین حکومت دی وګوره نن آلریډي عوام ته دومره مسلې دي دومره ګراني ده او بیا د دې غنمو دا بحران د دې اوړو دا بحران دې کې د ټول نه لوی قصور د پی ټی آی د حکومت دی او دوی په پنجاب کې هم حکومت او اولادې او په دې صوبه کې هم د پی ټی آی حکومت دی او دلته چې بحران پیدا کیږي نو دوی دا دعوه کوي چې دا د پنجاب نه هلته په مونږ اوړه بند کی نو په کار دي چې د دې صوبې واکداران ځان کې غیرت پیدا کی ځان کې جرأت پیدا کی او پنجاب ته په واضح الفاظو وایي چې تاسو په مونږه غنم بندوي نو دا بجلی زمونږ صوبه پیدا کوي نو مونږ به هم در باندې دا بجلی بندو خو د بدقسمتۍ نه په دې نه نیمو کالو کې چې د پی ټی آی حکومت دی او بیا څلور کاله په مرکز کې د پی ټی آی حکومت و زمونږ د صوبې مشرانو کې دومره جرأت نو چې زمونږ مرکز ته زمونږ حق سوال ته نه کوو د دې صوبې د دې خاورې اوسیدونکو حق دغه د بجلی په مت کې غه د ګیس په مت کې غه د پیټرولو په مت کې غه د اوبو په مت کې زمونږ مرکز ته اربونه او کربونه روپۍ کیږي خو زمونږ د پی ټی آی حکومت غې کې فیل شو او دغه جرأت یې ونکړو چې عمران خان له د دې صوبې حق روړي عزتمندو تاسو ګوره نن بیا زابل ورځ چې مونږ مرزو کې احتجاج وکړو نو زه لاړم د غنمو په ګودامونو چاپه واله هلته ګودامونه ډک پراتو ما فوډ ډپارټمنټ والا ته وویل چې دا تاسو څه کوئ دلته اولس غریب پریشانه دي غوی ته مسلې دي او تاسو دلته ګودامونه ډک کړي دي نو د فوډ ډپارټمنټ والا وایي چې نه دا به مونږه رو رو لیګو په یو ځای نه شو لیږلی مارکیټ ته نو ما ورته وویل دې وخت کې دې اولس ته د دې ضرورت دی چې څنګه وایي چې اختر تیر شي نو بیا نکریزې په دیوالو ته به
نو دی وخت کې دی اولس ته ضرورت دی. بیا زه ډي سي لم لاړم, ډي سي خو ماله ښه پوره یقین راکو چې نه انشاءالله دا کم شکایات دي دا به زه حل کم. او بیا د هغې په ورځ ماسخوتن یا په سبا باندې اعلان هم وشو چې کوټه هم زیاته کړه. او نن خو ماته پته نشته چې سریټ د سرکاري خو د مخکې نه شپږته سوه کم شو. نیزتمندو تاسو دلته ښه پوه خلک یې چې تاسو په دې خبره اوس په کار دي چې پوه شئ چې د دې اولس له دې خاورې له کومه پارټي ښه ده, څوک په دې خاوره باندې مین دي, څوک غواړي چې د دې خاورې اوسیدونکي په مخ کې لاړ شي. پی ټی آی خو چې کله نه راغلې ده ما درته وویل چې په هر فیلډ کې وخت هم نه اخلم, تفصیل کې نظم دلته د خلکو زندگی تباه کړه. سړی چې با سار شي روزي دومره ټینشن کی چې یاره بچو له به سیروړه څنګه وړم. نو عزتمندو دا د پی ټی آی د حکومت غلطو پالیسیانو نتیجه ده. عزتمندو پی ټی آی په نه نیم کالو کې زمونږ صوبې پاکستان چې جوړ شو 2013 پورې دومره قرضې یو حکومت هم نه وي اغېستې. اوسه پورې چې پاکستان جوړ شوی 2013 پورې 97 ارب روپۍ زمونږ صوبه قرضدارې وه, او د پی ټی آی په دې نه نیمو کالو کې 700 ارب روپۍ دا صوبه قرضدار شوه. عزتمندو همدغه شانتې چې کلم داسې مسله وي دی کې چې تاسو په اتفاق او اتحاد باندې روزئ, نو دا په انتظامیه باندې یو پرشر غورځېږي, دا په حکومت باندې پرشر غورځېږي چې د حکومت دا پالیسي ښه نه ده او ولس دغې خلاف میدان ته راغی. خدای مکه چېته داسې پالیسیانو خلاف عوام رو نزی نو بیا حکومت انکرد چی چې نه عوامو ته څه پروا نشته, عوام زمونږ د پالیسیانو نه خوشحاله دي. نو چې نن درته اوړه په 3300 دي نو سبا یې هغوی بیا 4700 ته کي. نو عزتمندو دغه شانتې لږ سوچ دا بند کړه بند پرېږده. عزتمندو همدغه شانتې اتفاق و اتحاد پیدا که, او د دې پی ټی آی حکومت چې د دې پښتون قوم دشمنه ده د دې خلاف تاسو روزه او د دې جواب د ووټ په بدلې کې ورکې. دا خلک همیشه د دې صوبې نه روکې. زه ستاسو د ټولو عزتمندو دلته راغلې د هر یو کس د هر ځوان د هر هلک د هر سپینګیرې ډیره زیاته شکریا ادا کوم چې تاسو دلته راغلی او تاسو دغې حکومت ته وخول چې ستاسو د پالیسیانو د ولس خلاف دی. ډیره ډیره مهرباني.